دي كي واقعه فصحيح بخاري سي مسلم كده واقعه ده. عطاء ابن ابي رباح رحمه الله وي عطاء ابن ابي رباح ده يقولوا امام تير شوي تابعي ده او ده ده امام ابو حنيفه رحمه الله استاذ دي. عطاء ابن ابي رباح وي قال لي ابن عباس رضي الله عنهما عبد الله بن عباس ما تدا خبره وكله تاتوي يو زنانا ونخم تياغ جنتي زنانا ده جنت تبزي وش ده عجيبه ده چی دنیا کی گرزی او معلوم خبر دی چی راکھا زیسا دا دا با جنت تیزی دا دی رازی باز اسلام با دنیا کی گرزی او دا پارے کی دا معلومی چی دے با جنت تیزی ایمہو تو بلا اوری نا دا خو ہر سڑے دا ارمان کی چی دیس انسان میں اوری دی ویماتوی چی هذه المرأت السودا دا تور خزا چی روانا دا خزا تیرے دا پاٹے دق تور خزا چی روانا دا نو دا جنت تیزی سنجا أتت النبي صلى الله عليه وسلم دا يوبر رجله وبيغمبر صلى الله عليه وسلم بسي أو بيغمبر صلى الله عليه وسلم تيوي شيء إذا الله بيغمبر بما بندي ميرجي بيماري دا أو زب بيوش كيغم وإني أتكشف أو شيء ذكره دغه حالات را باندې راشي او دا غوټه را باندې راشي نو بیا زه په ځان نه پوهېږم نو کله مې بدن هم ښکاره شي نو د الله دپاره الله نه زما دپاره دعا وغواړه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ان شئت صبرت ولک الجنه. اوس دوه اختیار دي، که صبر کې الله به درته جنت درکړي. دې دپاره مې دا حدیث وي که صبر کې الله وجهت تركي وإن شئت دعوت الله أن يعافيك أو كويت نا روغ سهت وارما زب الله تبب الله بروغ سهت تركي سناشنا خلقو ناغ الزنانوي غليش ولك سات لبي پیغمبر صلى الله عليه وسلم توقتو أصبر صبر روك هذه جنت بكارت أو سكا قورا دنيا كانوا خلقو دا سيرت چراواري دا بخانو نو بازو پکی دا خبر کرده وی زمان دا جون خوگی و رزی آگه وی پا کم و رزگی چی پا منگ سخته وی اوز دا عجیبه دا دا جون خوگی و رزی کمی وی دی سخته والا سنگا زکر چی دی پا دی سخته که دا محسوسی چی پا دی اللہ مالا جنت را کئی نو پا دی سر دی پا دی سخته که ام خون محسوسی او خون و تا ملاوی زمان پیشان نو چی سهر ما خامی خلوازگی و شکوی شکایتو نکئی او تب ویچی چرتا اسمان رولی دلی دی پا دبندی او دید اسمان او دزمکی پا منز کرا گلی دی او چقی دلی دی دسی لوی مصیبت پیرا گلی دی کسی جی بس قرزه دی پا ما بندی نو قرزه دی پا رایی دوم رزمکا اسمانی او کری دی او دا شکوی که او دا شکایتون او پریادون او بس جو تیری تنیم تلی او بس جو تنخامی کمت او وڑی وڑی خبری بیرا گستی او دا شکوی شکایتون او بکی وڑی وڑی خبری بیرا گستی نو دی زنانو چیزا بس صبر کو ما بیزرت او خبر رالا دیندار زنانو اولیاء اللہ کیوا ویا رسول اللہ انی اتکشف داگر سیدو خویا رسول اللہ کرا چی پا ما بین دا بیماری رایشی نو زبزان نپویگا منو کلمی دا بدن خکارشی فدعو اللہ اللہ اتکشف بس اللہ تا دوم رسولو کچی دا بدن من خکارکی تو بیماری دی بیماری دی تکلیب دی سخت دی خو اللہ تا دم روح چیزا ما دا بدن نخکا رکی نو دیر اصلا غمی فدعا لها نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا غیر پر دعاو اختو یا اللہ دا مبی پردکوا حدیث کیا ہوا مسئلہ سوا و صبر بانی جنت ملاوی گی لکا سنگ چی دی زنانت ملاو شوی حوزہ کا امام سفیان بن عیین رحمه اللہ وی وی بندگانو لچی اللہ سور کری دی گنا نو پا دی که دا صبر نغور سنشتی وری وی بیهی دخلو الجنہ زکر چی ردی دلاس دا بندگان دا اللہ جنت تتلیجی بل فضیلت واؤ